د اسرائیلو کوم ډیفنس مسایل چې وي نو هغه په خپل عوامو باندې وړځولي. دا ویډیو وګورئ. مسایل چو روان دي پورته روان دي ګوره. زوري ختم شو، یو ګیرې ولګو، دویم ګیرې ولګو، نه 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 بیرته پورته شو. بیا غړازي شي چې مرداره یې وکړله د خیره سه. ډیفنس چې کوم دی که نه هغه هم ورته خدای پاک ناکاره کو. صرف خدای پاک وایي ته حرکت کوه زه به برکت کوم. دا نور خو غلامان دي. ایران حرکت وکړو خدای برکت کوي. او داسې نه کېږي چې خدای پاک په یو کافر پسې تور راواخلي شړنګ سرتي وي. نه، ته حرکت کوه خدای پاک برکت کوي. بیا په بدر کې پیغمبر علیه صلات وسلام جنګ ته چې راووتو نو په زرګاو ورته خدای پاک برشتې راولېږلې نو ماده چورو شو. داسې خو نه ده چې اوس مثال کې ته دې دلته ناستې د ښځو کوناټو ته ویټم بم پروت یو او ویټم بم خو خدای پاک نه رالي چې هلته یې راواخلي ور ورته پې. ته په حرکت کې تعالی چې خدای پاک کوم عقل کوم فکر درکړی ته هغه وجنګوه نو مخې ته به خدای پاک ستا به مدد وکړي، ستا به خدای پاک نصرت به وکړي. داسې خو نه ده چې ته کور کښېنه الله پاک دې فلسطین آزاد کړي، خو زر کاله کې نه ازادېږي. الله پاک دې پښتونخوا کې امن نه وسېږي، زر کاله کې نه راځي. دې دپاره پاڅېږي، حرکت پکې خدای پاک بیا برکات اچوي پکې. کمنټ کې راڅخه خپله شریکه کوي لیونه.